السلام علیکم ورحمت الله. نن بیا هم زه ډاکټر ریاخیل ستاسو په چوپړ کې نن غواړم د ګردې په اناټومي باندې مفصله خبرې وکړم، او دا چې کومې ډبرې باعث د ګردو تیګه ګرځي یا باعث د سنگ ګرده ګرځي، چې په انګلیسي کې ورته نیفرولیتیازیس وایي، په دې به نن خبرې وکړو. هیله لرم سیګمنټ تر پایه وګورئ. که چیرې مونږه سیستم د بولی ترق بولی وګورو، د پات څخه کته لومړی ګردې قرار لري، چې ګردې ته په انګلیسي کې کیچنی ویل کیږي. د هغه څخه کته یو پایپ ده چې ګرده له مثانې سره وصلی، دغه پایپ په نامه د یوریتر چې په دری کې ورته حالب ویل کیږي، همدغه پایپ ګرده اخلي، مثانې سره وصلی، مثانې ته بلډر ویل کیږي. مثانې څخه کته پروستات ګلاند یا غده د پروستات لیدل کیږي. د هغې څخه لاندې احلیل ده، یوریترا ده، چې تشې بولې اخلي، خارجي محیط ته لیږي یا استوي. ښه، که چیرې ګرده وګورو، شکل د لوبیا لري، سرخې قرمزي سور رنګی رنګ لري، او مونږ که چیرې د وجود د انسان اسکلیټ د خلف څخه وګورو، د قسمتو کې ازاله ده په نامه د لیټسمس ډوټس یادیږي. دلته آزاد قبرغې پرتې دي. آزاد قبرغې یو قفس جوړوي، یو ریب کیج جوړوي، چې دغه ریب کیج کې ګردې موقعیت لري. ښه، که چیرې مونږ تاسې ګرده د داخل څخه وګورو، کوم ساختمانونه به ولیدل شي؟ راځئ چې په ګډه سره په انځور کې وګورو. ښه ملګرو، تاسې دغه انځور ګورئ چې د انسان د ګردې انځور ده. د داخل څخه ساختمانونه یې نښاني شوي دي. دغه قسمت که مونږ تاسې وګورو، په نامه د یو کپسول څخه جوړ شوی، چې دغه کپسول ته فایبروس کپسول ویل کیږي. دغه قسمتو ته چې د کپسول څخه وړاندې پروت ده، دغه ځای ته په نامه د رینل کورټیکس ویل کیږي. قشر کلیا په دری کې ورته وایي، تاسې له نوم سره آشنا یاستئ. دغه قسمت چې د هرمو شکل تل ښودل کیږي، په نامه د رینل میډولا یادیږي. دغه قسمتو ته شاخې د پیرامیدونو سره وصل شوي، په نامه د رینل پپیلا یادیږي. دغه قسمتونه چې هرمي شکل دي، په نامه د رینل پیرامیدس یادیږي. د هر یو پیرامید تر څنګه ستونونه لیدل کیږي، په نامه د رینل کالمس یادیږي. د غوکراسو یو غټه شاخه دی خو راغلی، په نامه د ماجور کلکس یادیږي. د قسمتو ته په وړو وبښئ، په وړو شاخو تقسیمه سوې، په نامه د مینور کلکس یادیږي. دغه قسمت ته په نامه د هیلوم یادیږي. دغه قسمت ته رینل پلویس یا د ګردې حوصله ویل کیږي. او دغه قسمت ته یوریتر یا هغه پایپ ده چې ګرده وړي له مثانې سره وصلی. ښه، تاسو انځور د ګردې ساختمان داخلي موضوعات ولیدل. راځو په دې خبرې کوو چې ګرده د کومو شریانو په واسطه اروا کیږي، یعنی اکسیجنیټډ بلډ پاکه وینه ورسیږي، او بیرته دغه ناپاکه وینه دی اکسیجنیټډ بلډ چې کله ګرده اروا سوه، ناپاکه وینه مسته راغله، د کومو وریدونو په واسطه بیرته راجمیږي او چیرته راځي. په دې به خبرې وکړو. راځئ چې انځور کې سره یو ځای ووینو. که چیرې تاسې دغه ساختمان وینئ، دا د ګردې د شریان او وریدونو انځور ده. دې قسمتو ته شریانونه ښودلي دي، او دې قسمت کې وریدونه ښودلي دي. ښه، ګرده په کوم شریان په واسطه اروا کیږي؟ د رینل آرټري په واسطه وینه ګردې ته داخلیږي، چې دغه رینل آرټري د ابدومینل اورتا یا ابهر بطنی څخه منشا اخلي. دغه شاخه تاسې وینئ، په نامه د رینل آرټري یادیږي، داخلیږي. دا په شعباتو باندې تقسیمیږي، په نامه د سیګمنټل آرټري یادیږي. د غوچراسو نور شریانو لیدل کیږي، په نامه د انتر لوبر آرټري یادیږي. همداسې کته راسو آریکیوټ آرټري لیدل کیږي. دې خوا ته راسو انتر لوبیولر آرټریز مونږ لیدلی شو.
ها انداسې کله چې دی اکسیجنیټډ بلډ یا ناپاکه وینه په ګردې کې منځ راغله او ناپاکه سو بیرته د کوم وریدونو په واسطه راجمیږي مونږ تاسې په دغه انزور دی خواتینی انزور کې سره لیدلی شو راځي چې په ګړی سره وګورو انداسې ناپاکه وینه په ترتیب سره د انتر لوبیولر وینز په واسطه اریکیوټ وینز په واسطه انتر لوبر وین په واسطه سیګمنټل وین او بل اخر د ټوله رجمیږي راځي رینل وینت کله چې رینل وینت راغله زی انفیریور وینا کاواتا او په دغه شکل سره ناپاکه وینه یا دی اکسیجنیټډ بلډ له ګردې څخه جمع کیږي او زی تر څو بیرته په زړه کې پاک شي او د خپل شکل تای کی ښه راځو په دې چې سوال به تاسو ته دلته من سره راځي چې ګرده څنګه وینه صاف کوي هغه وینه چې ضایعات لري د رینل آرټری په واسطه څرنګه چې مخکې په انزور کې ولیده د رینل آرټری په واسطه را داخليږي راځي ګردیت ګردی کې مجبوره فلټر ونی صورت ونی سي ګردو کې فلټرونه پراتې دي دا فلټرونه په نامه ده نفرونیا دي او موږ تاسو پیګو چاره ګرده د میلیونونو نفرونو څخه جوړ شوی ده راځي چې وګورو نفرون کم کم ساختمانونه پکې لیدل کیږي په انزور کې وای سره په ګډه ووینو ښه که چیرې تاسو دغه ساختمان ګورئ دا یو ساختمان دی نفرون ده ښه په غور سره یې وګورئ دغه قسمتو ته که چیرې موږ نفرون ته پام وکړو افرین آتریولز لیدل کیږي چې افرین آتریولز په واسطه وینه راوړل کیږي او خامخا به دې خوا افرینټ آتریولز وي دا افرینټ آتریولز ده چې وینه راداخلیږي او د افرین آتریولز په واسطه به بیرته ویستل کیږي د قسمت کې تاسې ګلومیرولس ګورئ چې دغه کپسول باومن ده باومن کپسول ده او دلته ګلومیرولس ده چې دلته شبکه د وریدونو ده همدې خوا چې راکته سو دلته پراکزیمال کانویولیټډ ټیبیولس لیدل کیږي همدا شکل سره کته که موږ راسو په دغه قسمتو کې چې موږ کته راځو دغه قسمتو کې چې موږ د پورته څخه کته راځو د ټیبیول پراکزیمال ټیبیول څخه کته راځو ډیسندینګ لیمبس آف هینلی لیدل کیږي دغه قسمت کې لوپ آف هینلی لیدل کیږي بیرته پورته چې ځو اسندینګ لیمب آف هینلی ده د قسمتو کې ډیسټل کانویولیټل ټیبیولس لیدل کیږي او بل اخره کته کولیکټینګ ډکټس لیدل کیږي چې د ځای څخه ادرار چې فلټر څخه کله چې وینه ټوله پاکه سوه مواد مفیده بیرته ترې جذب سول او څه مواد بیرته د افرین نه افرین ناتریول نه وینه جریان ته لاړل او څه مواد نور پراکزیمال ټیوب کې او لوپ آف هینلی د قسمتو کې جذب سو کله چې فلټر صورت ونیوه د دې قسمت کولیکټینګ ډکټ نه ادرار یا یورین راځي بل اخره د سیزي تر څو د ګردې پلویس او یا د ګردې اوسلې ته ځان ورسوي ښه ګرده وظیفه لري کومه وظیفه لري وظیفه یې دا ده چې ضایعات او توکسین له وجود څخه خارج کړي فلټرشن کوي تصفیه د وینې کوي یو دویم ریابزربشن کوي جذب دوباره کوي که مواد چې ضروري وجود هغه جذبوي سیکریشن اطراح کوي همدا ادرار اطراکي له وجود څخه بل ګردې وظیفه یې دا ده تنظیم د پیش د وینې چې د اسیدو قلوي د تیزاب د قلوي بیلانس کنټرولوي مایاتو بیلانس په وجود کې کنټرولوي او سوی د الکترولیتونو لکه سودیام پوتاشیم فاسفورس او داسې نور دا ټول کنټرولوي همداراز ګرده درې قسمه هورمونونه افرازوي لومړی په نامه د ایرتروپایوتین چې دغه ایرتروپایوتین مغز د هډوکې تنډی کوي تر څو سره کرویات د وینې جوړ کړي دویم هورمون رینین افرازي تر څو د وینې فشار کنټرول کړي دریم کلسیتریول دغه هورمون ده چې غیر ویټامین ډي چې غیر فعال ده په شکل د ویټامین ډي فعال تبدیلوي غیر فعال ویټامین ډي په شکل د ویټامین ډي فعال تبدیلوي راځي چې وګورو دغه رینین سیستم څنګه کار کوي تر سیګمنټو کې موږ پرې خبرې کړې خو بیا غاړه بیا پرې خبرې وکړم رینین هغه هورمون ده چې د جاکسا ګلومیروزا او یا د مکولا ډنسا څخه افرازيږي یو قسم کیمیاوي ماده چې په ځیګر کې جوړیږي په نامه د انجیوتنسینوجن یادیږي دغه رینین زی انجیوتنسینوجن اخلي په انجیوتنسین ونې تبدیلوي دلته د ششو څخه د حجره د اندوتل د ششو څخه یو قسم انزایم چې په نامه د انجیوتنسین کنورټینګ انزایم
یا دیگه دا تولیدیگی رازی انجیتنسین وان اخلی انجیتنسین دو ته تبدیلی اوز دا انجیتنسین دو چه کار کهی انجیتنسین دو رازی پادرینال گلند یا پا گرده که یو گلند پنامه ده یو غدا ده پنامه ده ادرینال یا دیگه پا ده تاثیر که ترسو آلدسترون نفراز کی کلا چه آلدسترون نفراز دا ری ابزرویشن یعنی جذب دوباره پا گرده که تحریکهی ترسو برتا سودیم کلوراید مالگا او به جذب سی ترسو فشار ده کنترول لنده رسی او هم دار از انجیتنسین دو پا وین رگو بانده تاثیر کهی انقبازی وزو کانسترکشن ور کهی ترسو پا دغه ترتیب سره ده وین فشار کنترول سی خواه رازو پا ده چی نمونگا تاسه پرینین سیستم پوستو سنگا فشار کنترولی رازی چوز پا ده خبری و کو چه پا گرده که کم ډولونه د تیږې لیدل کیږي او کمې تیږې شته ده ګردې تیږه جامده کتله ده چې د منرال مالګه اسید تیزاب څخه جوړه سوې ده یعنې د یو کرستال څخه زیاته کرستالونو څخه جوړه سوې ده راځئ چې وګورو په کم قسمه د ګردو کې تیږې کیدای سي منځته راسي پلویس کې یا پلویک کې سټک هارن کې کیدای سي تیږه منځته راسي کالکس کې کیدای سي تیږه منځته راسي میت یوریترال که که دیسی تیگه منسته رسی یعنی یوریتر اغا پایپ ده چه گرده ده مسانه سروسلی که دیسی متوسط قسمتو که تیگه منسته رسی بلادر سور که دیسی پا مسانه که تیگه منسته رسی رازه چه ده گردو پا دولو خبری و او بخیی ده گردو ده تیگو پا دولو خبری و تایپ آف کیدنی ستونز کم دول نتیگی منگلرو پا سیستم ده ترق بولی که سالور دوله کلسیم ستون، یوریک اسید، استروئید ستون او څلورم سیستین ستون. راځي چې لومړی په کلسیم ستون باندې خبرې وکړو. ډیری تیږې د کلسیم ستون له جملې څخه دي. په کلسیم کې کم ډولونه موږ لرو؟ کلسیم اوکزالات، کلسیم فاسفیت، کلسیم کاربونیت. کلسیم اوکزالات هغه تیږې دي چې 80% تیږې د کلسیم جوړوي. کلسیم اوکزالات هغه ډول د کلسیم ده چې 80% باعث د تیږې د کلسیم ګرځي راځو په یوریک اسید تیږو باندې یوریک اسید تیږې 10% باعث د ګردو تیږو کیږي راځو په استروئید ستون باندې استروئید ستون د مګنیزیم نه د امونیم نه فاسفیټ نه او یا کلسیم کاربونیټ نه کیدای سي منځته راسي یا د دوی د مخلوط څخه کیدای سي استروئید ستون منځته راسي همداراز سیستین ستون په شکل کرستال او سپین رنګه لیدل کیږي دا وې د ګردې د تیږو ډولونه چې کم کم ډولونه د تیږې کیدای سي ګردو کې منځته راسي دا چې ګردې اسباب یې څه دي څه باعث دي کیږي چې په ګردو کې تیږه منځته راسي او کومې نښانې ځانه ښیي څنګه یې کولی سو تداوي وکړو په راتلونکي سیګمنټو کې ورته منتظر اوسېږي والا مسپارم مننه